یا چستا یلے پا قرآن دے اکبر داسی او نشت بلدا عالمین سرور داسی نو ملائکو تچ امر دا سجودو او پس پئی کی دا دمو گوہر داسی نو چی دا عرش ترگوی خکل کرل قدمنا او پرشتو لدلے نو بشر داسی نو چی دزڑنو جہانو نپیرو خان شو او سترگی داسی کات داسی نظر داسی نو دا وحدت پائے گلستان کی ڈیر گلنا او لاس پنام شو چی اولید صد برداسی نو چی دی صبر نا تمام نشو او تمام نشو نا تمام سمندر داسی نوخ کتا پرتائے جہانونا پیرو خان شو او روخانی نشتائے د شمس و قمر داسی نو چی دا کانو پوشتو لاس پا دعا دے او موسن داسی رہبر داسی سرور داسی نو چی دا کانو پوشتو لاس پا دعا دے او موسن داسی رہبر داسی سرور داسی نو د ډیر شوقا نخپل زرتا مدینوی او قادری باندې کړي اثر داسی